زه دی وخت په کیسه خانه کې موجودی ما څنګه چې پټولا عالمی نړۍ کې د کرونا وبا غل شوې ده د کرونا وبا چې یو خواته په عالمی نړۍ کې ډیر نقصانات او کم مرګونه او اسپیټالونه ډک او ډیر هغه کاروبارونه چې کم په دنیا کې په اوروج باندې و د کرونا د وجې هغه د بندیز کار شو لاکډاون کار شو کبل خواته موږ د پاکستان خبرو کو نو په پاکستان کې هم دا مرض ډیر په اوروج باندې نه کده سلور صبح د پنجاب خبرو کړی شي د سند خبرو کړی شي د ګلګل پاکستان خبر او کړی شي د بلوچستان خبر او کړی شي د خیبر پختونخوا خبر او کړی شي نو په خیبر پختونخوا حکومت پرون یو اهم اعلان وکړو چې تل هغه تر مخه دای اول چې د دلته به جزوی لاکډاون وي نه سمارټ لاکډاون وي سمارټ لاکډاون نه مقصد دا کړی چې په دې وخت کې چې کم لاکډاون دی هغه به کاروبار سهار د 9 بجې نه 19 تر 15 بجو پورې وي او 15 بجو نه پس به دا مکمل لاکډاون وي د دې لپاره د دې په عمل درآمد په دې باندې عمل درآمد کول یقیني د لپاره ټولې حکومتي ادارې متحرک دي د وخت په کیسه خانه کې موجودیم کزما کیمرمن تاسو ته خو نه کیسه خانه کې او پټول پیښور کې د کاروباري مرکزونه چې دي نو هغه بند کړی شوی دي چې 15 بجو نه ټیم اوریدل لري کزما کیمرمن تاسو خو نو دا ټول کاروباري مرکزونه دي دا بند کړی شوی دي د دې تجارتي خلق چې کم دی کم تجارتي تجارت ولا خلق چې دی هغه حکومت سره برابر تعاون کوي او یو خاطه کوم بیا دا ذکر وکړو چې نو د ایمرجنسي چې کم ادویات دي د ایمرجنسي چې کم د صحت سره کم جوړ شي وشینه دي هغه په دې وخت کې کولو دي سن رايز نیوز سره اکبر خان پېښور.